او د اودس د واجبېدلو چې اودس پر چا باندې واجب دی، پر څلورو قسمو انسانانو باندې اودس واجب دی. اول پر هغه انسان باندې اودس واجب دی چې دی عاقل وي، دویم هغه انسان چې دی بالغ وي، دریم هغه انسان چې دی مسلمان وي، څلورم هغه انسان چې دی قدرت د اوداسه په کولو باندې لري. دا څلور هغه انسانان دي چې پر دوی باندې اودس واجب دی، یعنی د لمانځه په وخت کې اودس کول، د قرآن عظیم شان د تلاوت په وخت کې اودس کول دا ور باندې واجب دی. چې دی به عاقل به پر لیوني باندې اودس نسته، او بالغ به پر کوچني باندې اودس نسته، او دریم دا دی چې دی به مسلمان وي، پر کافر باندې اودس نسته. څلورم دا دی چې دی به قدرت د اوبو په استعمال باندې لري، او یا به دته اوبه موجود وي. که یو انسان په داسې غرو کې دی چې پر یو میل باندې دته اوبه نږدې نه وي، نو د المانځه وخت رالی پر ده باندې خو اودس واجب دی، لیکن اوس دی د اوداسه اوبه نه لري، نو دی به تیمم وي. او یا یو انسان په داسې ځای کې چې اوبه خو موجودې دي، خو لیکن د یو ظالم د لاسه دی داسې بندي دی، داسې په دی ځای کې اچولی دی چې دی د اوبو پر استعمال باندې قدرت نه لري، نو دی به تیمم وي. او یا یو انسان په خپل کور کې دی، اوبه ورته موجودې دي، خو لیکن دی داسې مریض دی چې دی د اوبو د استعمال نه دی، پر دغه انسان باندې هم بیا اودس نه دی واجب، دی به تیمم وي. نو قدرت د اوبو د استعمال دپاره دا د هغه انسان چې قدرت لري پر اوداسه باندې، د هغه باندې اودس کول واجب دي.